د بچي سره دا سختې دي دپاره تېروي چې دې واده وکړي بیا پلار پرېږدي دا ولې پرېږدي د محبت درجې حد ته رسولی یم مازغه مې کله کله کار پرېږدي دا ولې پرېږدي راځي راځي او کې په مدرسه کې د ماکا ته ورشه مړه وکړه میخانه کې د ماکا راځي راځي او کې په مدرسه کې د ماکا ته ورشه مړه وکړه میخانه کې د ماکا یو چا نه یو ماشوم په غریب نیولې سوال شروع کو یو چا نه یو ماشوم په غریب نیولې سوال شروع کو زه دلته مې بابا دی چې ونه کې د ماکا او ډېرې میندې یې لیوانې کړې د خفګان نه ډېرې میندې یې لیوانې کړې د خفګان نه چا کړې وه د خپلې مور بولقه کې د ماکا او که ستاسو د دایان سره دا مینه وي نو واورئ که ستاسو د دایان سره دا مینه وي نو واورئ چې کېږي به زما په جنازه کې د ماکا وایي په خپله خاوره ستا اختیار پرېږدي دا ولې پرېږدي دا چې دې خاورې ته اغیار پرېږدي دا ولې پرېږدي ټیک شوله زه رقیب مو نه دی خوښ نو یارېږې ولې دا چې ما وویني ما ته لار پرېږدي دا ولې پرېږدي پلار د بچي سره دا سختې دي دپاره تېروي چې دې واده وکړي بیا پلار پرېږدي دا ولې پرېږدي د محبت درجې حد ته رسولی یم مازغه مې کله کله کار پرېږدي دا ولې پرېږدي خخ مې که ملا خپلو جامو سره خوند نه کړي کفن د پښتنو سره او زه په خپلو وینو لمبېدلی یم مه مې لمبوئ خلکو اوبو سره او راشئ په رښتو زما نه څه غواړئ چا کړی حساب د لیوانو سره څه وی اخیره کې څه وی اخیره کې د ځان د عمر په شان باچا رقم ورته وایه ښه نو وایه وایه وی په زړه زخمي پر هر مزه د اختر شپه او مسافر مزه خپلې دیرې نه بهر ووتمه زړه مې راډک شو نهر ووتمه یوازې کېناستم ځان ته مې ګیلې شروع کړي د خپل وطن هر یو واکدار ته مې خیرې شروع کړي کاش چې وطن کې مې لانجې او فساتونه نه وی چې په وطن کې مې د وینې سیلابونه نه وی سوه د ګل په شان وطن کې مې جنګونه نه وی نن به مې ولې تور رانجه پانګو بهیدې زما به ولې سرې سرې اوښکې په بڼو بهیدې خپلې ځوانۍ به راته دغه ګیلې نه کولې د کور مېرمنې به مې ماته خیرې نه کولې په وړه خوله به ورته داسې یو چا نه ویلې دې وړو به یو کاغذ ته بابا نه ویلې چې سهار تلې او مازدیګر خپلو بچو نه راتلې چې د خپل کور نه په ژړا مسافرو نه تلې سې به چې دومره لرې لرې مزدورو نه تلې بس چې د نن نه دغه کلکه اراده کومه کلي مې نه د ستا دپاره یوه نشه کومه د چا په غونډه منډه زه نه درته خال کوم نن درته بیا په اجازه یې باندې یو سوال کومه په مونږه نوره د دې خلکو غلامي مه کوه د دې هندوانو په مونږ نوره مزدوري مه کوه په مونږه نوره د دې خلکو غلامي مه کوه او د دې هندوانو په مونږ نوره مزدوري مه کوه بس دې وطن کې مې د امن اعلانونه وکړه زمونږ وطن کې ترخګرو ته سوالونه وکړه دغه وران شوي اسکولونه راته بیا جوړ کړه پسې به ځانه د عمر په شان باچا جوړ کړه تر څو به زه دا انجړېږم سیوه نور په خپل ژوند باندې تنګېږم سیوه ډېره مننه بلاله